السلام علیکم، امید دے چې تاسو ټول به خیر او روزی به نیولی او عبادتونو کې به مصروف ای. زما سب ملګری و نو هغه ماته وویل چې یاره ته په پښتو کې هم داسې څه خبرې کوه د کرکټ په حوالے سره، ځکه چې زه پښتون یم، کیپی کی سره زما تعلق دی. نو هغوی ماته دا مشوره راکړه چې ته هم په پښتو کې چې کوم دی هم دا خپل انالیسس کوه، نو خبرې خلک به مطلب په اردو باندې هم خلک پوهیږي، خو پښتو هم زمونږ مورنۍ ژبه ده، نو په دې کې هم پکار ده چې ته څه نه څه ویډیوز داسې جوړوي. نو نن به د افغانستان کرکټ حوالے سره خبره کوو چې افغانستان کرکټ چې کوم دی ورځ په ورځ بره روان دی، د هغې وجه څه ده او د هغې بیکګراؤنډ څه دی او د هغې چې کوم پلیئرز دي هغه څنګه دي او د هغې څنګه فزیکس دي، څنګه هغه محنت کوي او څنګه نور. یقیني داسې خبره ده چې په افغانستان کې د کرکټ دومره مواقع نشته دی، خلک راځي پاکستان کې کرکټ کوي، د هغې سره سره څه دوبۍ ته ځي، خو د خلکو دومره دغه هم نشته. او کم چې د هغه ځي کرکټر دي هغه دومره مینټلی سترانګ دي او فزیکلی سترانګ دي، د هغې بیکګراؤنډ څه دی، هغوی ځي محنت کوي، ډېر زیات محنت کوي. او هغه محنت په سله کې هغه نن تاسو ګورئ چې نن هغوی د پاکستان نه سیریز وګټو د T20، او ډېره د خوشحالۍ خبره دې سره به چې کوم دی د افغانستان کرکټ ډېر بره ځي. او امید دی چې د دې نه به د افغانستان قوم ته، د افغانستان خلکو ته ډېره زیاته فایده ملاویږي، په ټوله دنیا کې به د دوی نوم یو پازیټیو سینس رځي او د دې نه به ډېره زیاته فایده کیږي. نو دې په شا باندې چې پاکستان نه سیریز وګټو، نو تاسو وګورئ چې نن ICC چې کوم دی خپل بولرز رینکینګ چې کوم دی هغه شایع کړی دی، او په هغه کې چې کوم دی درې د افغانستان بولرز دي چې راشد خان تاسو پیژنئ چې څومره ډېر ښه سپینر دی، او د دنیا یو بیټسمین هم هغه ډېر په اسانه باندې نشي لوبولی، او د دنیا هر لیگ چې کوم دی هغه را غواړي چې یاره راشه زموږ په لیگ کې لوبه وکړه. د هغې وجه سي، د هغې وجه دا چې هغه لاړ شي هلته لوبه وکړي، نو د هغې چې کوم پلیئرز دي د هغې سره هغه ډریسنګ روم شیر کړي، هغه بیټسمینان پہ لوبه وکړي، د هغې دا ایکسپیرینس نه هغه ایکسپیرینس واخلي او بیا هغه د خپل ملک په کار راولي. هغې سره سره فضل حق فاروقي ډېر ښه لیفټ آرم فاسټ بالر دی، PSL کې تاسو وکتو چې څومره ښه بالینګ هغه وکړو، د نوي بال ډېر زیات اسپیشلسټ دی، دواړه طرف ته سوینګ کوي، هم آؤٹ سوینگ کوي هم اینڈ سوینگ کوي، او ډېر ښه ویریشن سره کوي. نو په هغې وجه باندې چې کوم دی د هغوی کرکټ چې کوم دی ډېر ښه روان دی. هغې سره سره مجیب زدران دی، مجیب زدران چې کوم دی هغه هم چې کوم دی ډېر ښه سپینر دی او ډېر ښه بالینګ کوي او ډېر زبردسته روان دی، او په T20 رینکینګ چې کوم دی هغه هم په Top 10 کې دی. د هغې په برعکس باندې د پاکستان به مخکې کم سے کم یو یا دوه بالرانز داسې راتله چې هغه به په Top 10 کې وو، او په دې T20 رینکینګ کې چې اوس کوم دا دیو شایع کړی ICC هغه کې یو هم د پاکستان بالر نشته دی. نو دا بالکل د پاکستان کرکټ بورډ لپاره، د پاکستان کرکټ ټینک ټینک لپاره د لمحه فکر دی چې ولې نشته دی، کنسسټنسی نشته دی، یا د هغوی چې کوم پلیئرز دي کوم بولرز دي د هغوی پرفارمنس ولې نه راځي. یقینا دا د سوچ خبره ده، او د پاکستان کرکټ دپاره چې کوم دی دا هم یو لمحه فکریا ده، او په دې باندې سوچ او په دې باندې کار به کول غواړي، او خپل بیک اپ به هم سترانګ کول غواړي چې څنګه ستا انټرنیشنل پریشر ته لږ پرفارمنس نه کوي، نو هغه چې کوم دی واپس چې کوم دی هغه به ډومیسټک کرکټ ته راځي یا به PSL ته راځي، په هغه کې به هغه چې کوم دی پرفارمنس کوي، او د هغې سره سره به چې کوم دی دا داسې ډیولپ کوي چې یاره مطلب دا بیک اپ کې موجودی کو چرته انټرنیشنل چې کوم زموږ نیشنل ټیم دی د هغې بیک اپ هم دومره سترانګ پکاري، څنګه چې تاسو نو ګوري د آسټریلینز بیک اپ څومره سترانګ دی، د انګلینډ څومره سترانګ دی، د هغې سره سره انډینز بیک اپ ډېر سترانګ دی، هغه ډېر زیات محنت کوي په خپل اپ کمنګ پلیئرز باندې، او هغه شان انټرنیشنل پروډکټ دی جوړی. او بل طرف ته د افغانستان کرکټ فیوچر چې کوم دی هغه هم ډېر برایټ دی، او د هغې پلیئرز چې کوم دی ډېر زیات محنت کوي او ډېر په بر روان دی او جذبې سره لوبه کوي، دا نه کوي چې یاره مطلب ځان د پاره لوبه کوي، ایز اے ټیم لوبه کوي، ایز اے ټیم ممبر لوبه کوي، که څوک بهر ناست دی، که څوک په پلینګ 11 کې دی، په بیک اپ کې دی، کوچنګ سټاف، د هغې وجه هم داره چې هغې په دې وجه باندې هغې ته کامیابی نه ملاویږي، او رو په رو بره روان دي، او یو ورځ به داسې هم راشي چې د افغانستان ټیم چې کوم دی دا به د دنیا په Top 10 په Top 5 ټیمس کې به راځي، او د هغې وجه داره چې د هغې پلیئرس چې کوم دی هغه څومره محنت کوي او څومره خواري کوي او څومره
سخت تیری په ځان باندې هغه شان چې هغه دومره مهنت وخوري کی ناغې نه پس چې کم دی هغه پلیر داسې سترونګ راشي مضبوط پلیر راشي په انټرنیشنل سطح باندې دا هغې پرفارمنس بیا داسې چې نن تاسو ګورئ چې په آی سی سی ٹی ٹوینٹی رینکینګ کې هغه دا غي درې بولرز چې کوم دي هغه په ټاپ 10 کې دي. نو دا اوس په پښتو کې لږه شان تجزیه. نور تجزیو لپاره زماره چینل سبسکرایب کړئ او ان شاء الله تاسو ته به ښه تجزیه دې چینل پر تر ملاويږي. ډیره مهرباني. السلام علیکم.